بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدردانو کتونکو، خیر خبر د پیښور سره. یو ځل بیا زه یم زکی رحمان جی او تاسو ته یم هرکلی. نیغ په نیغه پیښور نه او د خسته ښار نه داسې ورځې را روانې دي. هغه درې څلور ورځې باران وشو، خو هغه داسې باران لکه فوار نه، ډېر ښایسته ښایسته باران، ډېر زیات خوند دی. وکړو ګرانو کتونکو، فصلونو دپاره ډېره ښه ده. الله تعالی ډېر کرم وشو چې دا باران وشو، او نن هم سهار نه ورځ ده. کله داسې نور داسې سترګه راښکاره کړي، کله بیا پټ شي داسې، او یا آنکھ مچولی را سره شروع کړې ده. کنه ګرانو کتونکو، ما سره د صدف خان. السلام علیکم جی صدف. وعلیکم السلام. تاسو څنګه یئ؟ الحمدلله خیر خیر، بالکل خیر. ته چې دی هم زه سلام کوم، امید لرم چې تاسو به ښه یئ. او پرون هم ما ویلي وو که تاسو ښه نه یئ او خیر خبر د پېښور ګورئ، یو ښه خبرونه پکې ګورئ، نو تاسو به چې دی ښه شئ، خوشحاله به هم شئ. بالکل جی، دا دومره اسانه نه ده، خو بیا موږ کوشش کوو چې ستاسو زړونه چې دي هغه ناکراره نه وي. او په خاص توګه باندې هغه خلک چې ملک نه بار اوسېږي، هغوی چې د پېښور خیر خبر واوري، نو اوټومیټیکلی زړه خوشحاله شي. هغه ورځ داسې چلو چې زموږ یو مشر دی، هغه ما سره ناست و، نو هغه ته بهر نه چا ټیلیفون وکړو. زما په مخ کې قسمت څومره ښه دی. او هغه ویلي چې یاره، اول به موږ یو بل پروګرام به کېدو په خیبر نیوز باندې، هغه موږ ډېر په شوق کتو، او نن سبا خو ویزوم خیر خبر ته ناست یم. نو اوټومیټیک هغه سپیکر آن کړی و چې ما واورېد، ویره دا خیر دا خبرونه چې وری موږ نور ملګرو تم خایو، اج سمر را سره ناسي بنگالیان او انډین او خا دی چې دا وګوره یار، په خبر سمر ترقی کوي لګیا دی. نو دا خوشاله خبره ده جی ګرانو کتر موږ سره ملمه ده. د دې خیر اچیومنټس کو ډیر دي، خو ډیسټریکټ سپورټس کلچر او یوت وایس چیئرمین دی جی، ور سره ډیسټریکټ ممبر دی، د یوت ټاون 2 یوت پریزیدنت هم دی، او لوکل کونسل اسوسییشن خیبر پختونخوا ایگزیکٹو ممبر دے موږ سره ناست ہے. نامہ ادا سے دا کرکٹر غونتے دا وسیم اکرم صاحب ناست ہے. السلام علیکم سر جی، سنگھ جی. وعلیکم السلام. طبیعت ہم سنگھ دے وسیم بھائی، ڈیرا مہربانی ستاسو دا خیر خبر ٹیم او دا ای وی ٹی خیبر ہم تاسو مولا مکرا کا، او مون غوڑ جی دا سی پروگرام نو ہر وخت رنج کی کی، او زمون دا یوت دا پارا دا پی خبر دا غوڑ ورز جی، ہر ورز جی، ہر ورز 7-8 بجے ہر ورز ماشاءاللہ. اور دی وسیم بھائی، دی پروگرام دا وجنا یو ډیره خسته غوندې پازیټیو او مثبت فضا جوړه شو، ماحول جوړ شو، بالکل ډیر خلک خلکو د ښه خبرو د ښه کارونو حواله سره سوري خبرې شروع کې، ویچ از ا ویری امپورټنت ثینګ جی. نو پروگرام شروع کو جی، نیمې ډیر خلک نیمې ډیر خلک، هاګه خیر خبر ته پیښه وا دلته خو خبر اکثر ډیر ګډوډي، خو بیا هم دلته به کیدای وی ټي او د خیر خبر ته خلک ډو خبر وای نه کنه، هغه وی چې خبرې نو دا بس بد خبرې. صحیح خبر اوري. نو او دا اوس لګوندې په دې باندې خبره کو خبره شي تاسو جی، مونږ رازو شخصیت خو اول په دې خبره کو چې زمونږ دا ژوند پیټرن داسې شوی دی چې ایون خاندان په منس کې لکه فیملی کې کور کې هم چې صدا سي خبره شو، او رښتیا بس دې ته ټول انتظار چې را صدا سي بد الله دې نه کیږي، الله دې خوشحالي راولي. او جیسا سوچوګي ویسا هوګا، کا پوزيټيف سوچ کوي پوزيټيف بکیږي، کا نیگیټيف سوچ کوي نیگیټيف بکیږي. نو مثبت سوچ پکار دے او امید پکار دے. خ جی شخصیت شروع کو جی صدا، بالکل شخصیت په خبر کې کتون کو تاسو ته وایم چې پښتونخوا یو نوموړی لیکوال جرنالیسټ په 12 فروری په کال 1955 کې د رشید آباد په کلی کې نړۍ ته راغلی. له ماشومتوب یې د پښتو ژبې سره یو خاصه مینه لرله. نوموړی یو بریالی ډرامه نگار، د کالمونو لیکوال، شاعر او یو فعال جرنالیسټ دی. ښاغلی نوید پېښور څخه خبریدونکو مجلې لیکوال، مشر او چلوونکی هم دی. د دې ترڅنګ د وحدت ورځپاڼې کې هم لیکنې کوي چې د ماتا وکشه د سرلیک ترنامه د ورځنیو چارو سره سره سیاسي، علمي او فني لیکل کوي. د ښاغلي نورالبشر نوید خپاره شوي کتابونو سرلیکونه په لاندې ډول دي. اولنی چې کوم دی نو هغه مشالونه د شعرونو غونډ دی. دویم چې کوم دی ماتا وکشه په دوه ټوکونو کې د نسرونو ټولګه ده. بیا په دریم نمبر چې کوم دی نو هغه وطن یا کفن، د افغانستان د پخوانی اولس مشر ډاکټر نجیب الله په حقله لیکل شوی نسرونه دي. په دې کې د دې علاوه نورالبشر نوید په ډراما لیکلو کې هم لاس بر دی، او یو ډیر شمیر ډرامې د رادیو او ټلویزیون لخوا خپرې شوې دي. په دې ډرامو کې ځینې سټایل شوی هم دي او جایزې هم ګټلې دي. واه واه جی واه، لیکوالو سره زما ډېر زیات مینه، بلکې زموږ د ټولو ډېر زیات مینه. او په خاص توګه ما چې لیکوالي او بیا ورسره جرنالیسټ هم وي، نو بیا خو زموږ فیملی کې راځي. ډېر ښه لیکوال داسې دي د خیبر پښتونخوا چې هغه پوره دنیا کې خپل نوم جوړ کړی. ستاسو
لیک سره شوق لا د چا لیکوال فین یې جی پلیز راته وایي زما والد صاحب خپله یو شاعر او ادیب دی ماشاءالله دی څه نامه لري جی د هغې نوم اکرم عمرزی دی او د هغې اوس یو کتاب ریلیز دغه شی چاپ کړی و هغې د هغې نوم ګل او شبنم نو زما خیال دی چې په دې وخت کې خو څوک کتاب نه اخلي په پیسو باندې لکه چې داسې او د دې کتاب چې کوم مونږ چاپ کړی و هغه مونږ سره یو هم نه دی پاتې ټول په ټوله خرچ شوی دی ډېر ښه زما خیال دی 1971 کې 18-19 سالو کې د خپل شاعری شروع کړې وه او اوسه پورې د هغه یو څو غانې غزلونه خو ډېر مشهور دي لکه نکریزې ګډې دی شي داسې سنگارې جوړې دو مک کوي نن سبا خو هر وا د کې کتا سو ګوري بلکې نن سبا نه دا چې کله نه دا غانې شروع شوه دا او هر وا د کې هر نکریزو کې به دا غانې ضروري دا خو بالکل باقي خبر ها نو حیات دی جی بالکل ماشاءاللہ جی کدا پروگرام ګوري جی نو مونږ کوشش کوو چې تاسو دې پروگرام ته راو بلو او نو راته پته الله تعالی هم د ډیر عمر درک جی او تاسو زوی دا وګوري جی دام د فخر مقام دی چې زویم راغله دې په ټی وی کې ناشته او اده چا خبره وي ټی وی باندې درته ځان خي ډیر مننه جی نیکست مونږ سره سدي نیکست مونږ سره رپورټ دی د عبد الله جان نوی کول د جبی او د قانونو په ترقی کې مهم کردار لوبوي او په دغه اړه باندې په خبر زری پوهنتون کې چې د یو غونډه شوې دا ګورو د عبد الله جان په دې رپورت کې تو وایو پښتو لولو پښتو لیکو پښتو بوایو پښتو بلیکو پښتو بنولو ویاړم چې مونږه پښتانه یو ترسو چې جب رسمي نکړو په دربار باندې تر هغه پوري به کیننو په کلار باندې فکر کړتنو نو بابا د مورنو ژبو نړیوالې ورځ په مناسبت سره د پېښور زری پوهنتون کې یو غونډه وشوه د انسټیټیوټ آف بایو ټیکنالوژي اینڈ جینیټک انجینیرینګ د طالب علمانو په مرسته را جوړه کړې شوې دغه غونډه کې ادبي ساينسي او علمي پوهانو په شمول په ژبه مین ځوانان او پیغلې په ګڼ شمېر کې شریکو د ژبې په اهمیت باندې خبرې وشوي ولې د پښتو نظمونو او سندرو فضا نور هم معطر کړه راغلي مشرانو د پښتنو نوي کول ته پیغام ورکو چې د پرمختګ لپاره ضروری ده چې نړیوال قانونو سره په منډه کې شریک شي په کار دا ده چې مشرانو کمه هلې ځلې کړې دي هغه په خپل ځای باندې خو نوې کول چې کوم دی چې دای دومره را مخ کې شي چې دای کم اس کم دنیا دای فالو کی دا نه چې اوس مونږ دا و جاپان دا وکړل چاینا دا وکړل یورپ دا وکړل امریکای دا وکړل چې بیا خلک دا وایي چې پښتون دا وکړل پښتنو دا وکړل مونږ د نوې کول زمونږ د خپل ژبه او د خپل کلچر نه ځان خبر کی او تر سو پورې چې مونږ د جبي او د کلچر نه ځان نه خبر کړي د دنیا په نړیوال قومونو کې مونږ خپل مقام به بیلو مونږ خپل مقام نشو حاصلولای چې کوم مونږ اخیستل غواړو نو وی کول هم د عہد کو چې د پښتو ژبه ژوندۍ ساتلو د پاره به ولې هڅه رواني ساتي او ځوانان به را بیداروي مونږ هم دغه تابعیا کړو دغه کوشش هم کړو چې په دې اګریکلچر یونیورسيټي بیا خصوصا په دې ډپارټمنټ کې چې اونکی دا د ساينس یونیورسيټي دا مونږ وی چې مونږ هم د خپل ظلمو ته دي جبه په ورسره خبري په دې کې مونږه سکټس پرفارمینګ آرټس ډراما غانا شاعري خپل کلامونه سټوډنټانو طالب علمانو وړاندې کړو غونډه کې شریک هلکانو او جنکو مزاحي انداز کې د ژبې د ودې لپاره مثبت پیغامونه هم وړاندې کړل ژبه د قانونو د ترقۍ راز دی او تاریخ گواه دی چې کوم قانون خپل ژبه ورکه کړې ده هغه ورک شوی دی کیمرامین صاحب زاده جان زیب سره عبد الله جان صابر پېښور اوکے جی ګرانو کتونکو دا ما سي غپ لګولو خیر نه یو تاسو اوریدلی نه دي شکر دی الله ولې زما فیملی مناسته یوی دا پروگرام ګوري نو دمو بازاروالو دا سي لګي لګه دا وخت خنه دی وړو کې دمالو بیا راځي تاسو بوران جی ویلکم بیک گراؤنڈ کتن کو یوزر بیاتا اسے وائیو ہر کلی اور فہد خان مونگتا سلام کرے دیے وعلیکم السلام ڈاکٹر محمد
نثار صاحب مونږ ته ویل سلام. آئی ایم سینئر وائس پریزیڈنٹ ڈاکٹر فورم لیڈی ریڈنگ ہاسپیٹل پشاور. آئی وانٹ ٹو پارٹیسپیٹ ان یور پروگرام ٹو وی یور اوپینین ریگارڈنگ ہیلتھ فار ریفارمز ان ایل آر ایچ بائی دا گورنمنٹ. جی بالکل ان شاء اللہ مجھے بتاؤ ضرور کانٹیکٹ کرو ڈاکٹر محمد نثار صاحب چتا زموں پروگرام تراشی. مہتاب خان مونږ ته سلامونه کړی دی په خاص سوګمان دی او د رحمان بابا یو شیر مراجه خپل صفت د خپل خلې نه مزه نکړي بلبلان بدی صفت کړي کته گل شي. جی بالکل زکه خلق زما صفت کوي خیر نه ها. نو ګران غتون کو دی مونږ ته ویلی سلام زکی بای صدا خور تا او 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 ستاسو مل مات ډیر سلامونه. موسم ډیر زیات خسته دی زمونږ په کلی واور ورې دلې دا ماشاءالله او مونږ ته ګولې جوړو هغه پیاچو اسور شربت پیاچو قری ډیره ښه خبره جی. او وی چی وفاقی متصب نه علاوه چې چرته هم کمپلینټ آفیسز دی هغه سه غب شپ دی دا څه وای سو وی جی دی سب وای تاسو. نو زه خو بداوې مچې د کډیش د دې خبره په خپل لیول باندې ټیکه می خو زه موږ څومره کمپلین سیلز دی د کسبای دی ک ډیسټریکټ په ستمن دی زه موږ خپل کوشش چې موږ کم کمپلین شي کنه هغه موږ فارورډ کیږي مخکي ها هغه ما دې کارم کیږي خو ډیره کمپلین به کې داسي چې هغه دی د هغه ډپارټمنټ متعلق نی ها هغه یس دې خبره مې ځان پوي کې جی کنه. نو هغه دی اکثر لا احتساب تو کی زموږ کم احتساب بیرو دا یا نیب دی اغه ته چې کلو شینو اغه پاغي باندې چې کم کاروي شروع کړي داسې نشي کولای چې یو شریف انسان په هغه څوک درخواست ورکړي او داغي بیزتی وشي. اکثر لاغي کوشش دا کوي چې لاول لاغي علاقې کې تپوس وکړي شي او داسې خو دا هر څه چې سره بچي هغه په خلاف بولی کی چې را د مان رشوت غشته ثبوت سدې. نو نو ګرانو پتون کو دا یا خیال ساتي یو خو ایز بیس دی متنګ وي کمپلینټ سر او ګریلی س وجوي لکه زه به تاسو ته یو خبر وکم ګرانو کتون کو زمونګا د هر یو علاقې کتا سګوري دا سه یو بل علاقې زما ورته تګو شو غورز مسلم سيتي ورته ولته مې د خوراکه کور ده نو زلته لاړم نوې سړک جوړ شو یو زړه مې دومره خوشاله شو کنه سړک مونږ د خمزیدار لاړو هغه درس غوبل پکې نو هغه کډې مړې په سبا چې لاړم جی دوه غټې غټې سپیډ بریکر یې چا جوړې کړې. نو لکه محسوس کړم یار دا ولی الته مې ته پوسو کو ناریل وی والا پاٹک دی ور سره نغول چې دا ما جوړ کړی ملخه مل دا دی ولی جوړ کړی دی او دا چانه ته پوس کړی دی نو چې ریل گاډي راځي نو مل چې ریل گاډي راځي ته گیټ بندې نه وی ولې نه نو مل دا دی بیا ولی جوړ کړی دی وذ آوټ اني ریزن نو دا سړي ډیر لی ونشته دی سپیډ بریکر هم نه جوړی پوره بنیاد خېجه هاو کنه دا سي بچي گاډي به تیرته وي چې سم په دیوال خېجم برا اغه اغه وخه مې ورتلې وی یره وی دلته چې کډی وین واغ چرته یو کډه تا ډک کډی و نو چوس روډ جوړ شو تا په دا سپیډ بریکر جوړ کی نو ګرانو کتون کو لخ خیال ساتي چې نور وګړي چې سمرم دي د دې ملک د دې کام چې هغه ته تکلیف نه وي. نیکسټ مونږ سره سدي صدف نیکسټ مونږ سره د خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس حواله سره خبر ده. پیښور کې د خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس نن د منګل پورز طلب کړ شوی او د خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس نن د منګل پورز ماسپخین 3 بجې شوی او د اجلاس په ایجنډا کې نن د صحت لوبو سیلګری او د کورونو چارو محکمو په اړه سوالونه شامل وو او د سره سره ایجنډا کې خیبر پختونخوا یونیورسيټیز ترمیمي بل او د ملازمینو د مستقل کولو بل هم شامل وو. اجلاس کې د صوبائی اسمبلی نوې منتخب اقلیتی غړي بلدیو کومار سوګند هم پورته کړو. وا ډیر خجی د دې حواله سره ستاسو راغشته چې سپیسیفیکلی لوبو ولې چې هغه ورځ عمران خان صاحب هم راغلو اقم خان صاحب هم افتتاح وکا بالکل دا اربابنیا سټیډیم چې کوم جوړ کو کرکټ د پاره دی کې به یو اکیډمي ان شاء الله چې دا غي به مدثر صاحب زمون کم لیجنڈ دی مدثر نظر بالکل جی داغه بد دی ډایریکټر او ان شاء الله چې کم د سکول پسته تمہاری مون کم پروگرام شروع کړی دی د پېښور زلمی سره اغه سلام غي مې یوساین کړی دا اغه نه چې کم کړه نو زی اب مونږ دی اکیډمي ته ورکو او دا چې کم ګراوند جوړی کی دا بالکل انټرنیشنل سره پي سنگ چې په استرالیا کې او په افریقا کې کم ګراوندز دي کنه دا غي په مطابق په دغه خبره اوریدل وسیم اکرم بھائی چې دا ټینډر نوټس ورکر کیږي اکثر د کلچر سره ایونت لا سپورتس ایونت لا نور دین علاوه سه ایونتس دلته کیږي نو هغه کې څه خرد برد کیږي صدا څه غلط هغه پکې کیږي او دلی مې دی اوس چې رښتیا دی او کدرو کوشش خو زمونږ چې کم نن سبا او کار دی هغه ای ټینډرینګ دی آنلاین سیستم
خو کې دي چې داسې لا خو مونږ به دا وایو چې مونږ خپل کوشش شروع کړی دی د ټیکولو لپاره خو زه وایم وی به خامخا کمیشن سلسلې خو تقریبا څه ناسم کنټرول کړي دي خو تاسو ښه پته لرئ چې ګوره تاسو د دومره غټ لیکوال او دومره عزت اور سړی زوی په کار چې تاسو غوښته وو یا نه رښتیا خبره زه وایم کومه انویسټیګیشن کا سٹارټ کوو او زموږ پلان هم دی بلکې زه به صدف ته ریکوست کوم چې انویسټیګیټیو رپورٹ لا دی لامین مشال جوړ کی سدا سې کیسونه مخې تر غلی چا کمپلینټ کړي پاغه مې سکار شوی تاسو په سره میټینګ کړي چې یره دا وګوره دا یو ټینډر نوټس پاس شوی دی د سړی ټینډر ایکسپټ شوی دی او د دنیا زیات خو بل چا ورکول نو سدا سې کیس راغله مخې ته ډیسټریکټ پسې د خلاصو پرې مل نه راغله ها ځکه چې زموږ پوره کوشش شي زموږ چې کوم مشر دی ناظم الله صاحب هغه پوره کوشش دا کوي چې دا سې غلطي ونی شي او باقي تاسو د کمیشن خبرو کنو زه به وایم چې کنټرول کړم دی ها ختم کړم لانه دی بس صحیح ده بالکل بالکل کرپشن خبره مې کرپشن خبره جی بالکل دا کرپشن دی کمیشن کرپشن دی بالکل کرپشن دی ځکه چې لکه اوس ته ماته وی چې ځکه چې بیا راځه پروګرام تر اعظم اوره کنه او دا تاله مې اگر وڑی دی اته شی ورته وی کجوري مې وروړي نو ګرانو ګتونکو کرپشن یو واو یو روپم دا او یو کروڑ هم دی نو دې رخصت خبره وکړه چې مونږه په دې معنی اوسم پوره کوشش کوو چې دا شی کنټرول شي ختم شي بالکل جی نیکست موږ سره سدي نیکست موږ سره د کی پی سنټ الیکشن حواله سره خبر ده کتونکو د خیبر پختونخوا د سنټ په یو لسو سیټونو الیکشن د مارچ په درې منیټه کې دن کې ده د الیکشن لپاره صوبایي حکومت د مختلفو سیاسي ډلو سره د 15 شپک فارمولې تر مخه رابطې شروع کړې دي د خیبر پختونخوا د سنټ الیکشن د مارچ په درې منیټه کې دن کې ده چې پکې یو لس سیټونو کې و جنرال دوا ټیکونو ټیکنوکریټ او دوا سیټونه د زنانو لپاره مختص کړی شوی دی د زرای وینا د چې صوبای حکومت په 15 شپک فارمولا د سیاسي ډلو سره رابطه شروع کړی دی چې پکې اپوزیشن ډلا په پی ایم ایل ان هم شامل دی ګران غتون کو هغه وخت انتظار کوي چې زه سېنیټر شم ان شاء الله لا دی زه دا سوچ کول غواړم او دا د دې ته در رسیدل غواړم چې دا سېنیټ الیکشن کې دا دومره پیسي ولې اوفر کیږي یاره لکه موږ ټول خو به پوي خو زم چې دا زمونږ زما پرنګ چې کومه کلوام دي دیم په پوي شي جی زه خو بدایم چې زمونږ حکومت راغلی او تیزل چې کوم سېنیټرز راغلیو نو کوم زمونږ وزیر اعلی صاحب دی خان صاحب دی هغه دا کوشش وکړو چې هاست ټریننګ ختم شي او واقعي خبره دا هاست ټریننګ ختم شي او تیزل چې کوم کسان له موږ ټیکټ ورکړي وي اټو سېنیټرز راغلو او زمونږ دې ظلم دی اراده دا چې موږ چاله ټیکټ ورکړي ان شاء الله هغه به موږ سېنیټر راولو ان شاء الله ضروري نه دیو کې چې دا بالکل چې دا هر سټډینګ ختم شي چې سېنیټر په پیسو راځي چې هغه د قانون سازي کوي یو لوی اداره ده لیجسلیټر ده کوي بالکل نو دا خو به زمونږ د کوم به بهتر وي شي بالکل نو زه خو یم چې ټوله پټوله به کار دي که هر پارټي دا چې په دې کینی او د دې روکتام وکي نو سوچو کې جی ما اوس نه کانټاکټ کوي ولې کې دي شي سېنیټر الله دیو کی زمو دعا لته جی سے تپوس کو تو تاسو هغه وخو تپوس ما د سن د یوت حواله سره کول زکه چې زمو چې پروگرام د غزيات ځوانان هم ګوري سر د لوبو کوم خبر او کو نو ګراوند زم جوړیږي د نه علاوه چې د انډر 23 گیمز هم را لا د سکس من نور سکالرشپس وغیرہ دا ما شوم چې کوم دی یا د نه علاوه چې کوم ځوانان دي د دې د جاب ستاس د اوسه پوری کړی دی لکه دی خو چې د سبق وي بلکې زیاتره ورکه خپل سبقونه هم پری دی خپل اډوکیشن پری دی دا سیسا پروجیکټ نشته چې دوی ته ډایرکټ جاب ملاويږي او بل چرته نه ځي کوشش هم وړل خپل وکړو خو مونږه کوشش شروع کړی دی لا ولم خو یو ډایرکټر جوړ کو یو د پاره او بیا هم یو پروګرام شروع کړی دی یو ته پرومنت والا اي کی با مونږه چې کوم سر ځوانان دي نو هغه ته وایي چې تاسو خپل ائیډیا وروړي او هغه ته په اسان اکساتو باندې یا پسانو ذریعہ باندې هغه ته قرض ورکړي چې تاسو خپل بزنس شروع کړئ صحیح جابونه خو هم دغه د پاره هم تیارې شو لکه دی خپل کوشش شروع کړي دي زمونږ حکومت چې کوم دی چې سونه جابونه روزي کاغه په هر محکمه کې دي نو یو میرټ راوسته دي هر سړی خپل کوشش کوي جاب کې ورشم صحیح باقی تاسو خبرو کې داسې اداره یا داسې پروجیکټ نو پروجیکټ خو الحمدلله زموږ صوبای حکومت ډیر شروع کړی دی او پای کې خو تکړه کسان کا په هیلت کې دي کا په ایجوکیشن کې دي موږ سره کا په نور ډپارټمنټس کې دي نو په بلدیاتو کې دي نو زموږ ټول ډیر تکړه تکړه لکان پای کې زیشو داسې موږ سره په هر ویلج پسته تمانې صحیح هر په ویلج ته تمانې یو سیکریټری ورتي شو چې غي کې بعد هر ویلج کونسل به یا نیبرهود چې وته وي تاسو په سیټی ایریا کې موږ ته ویلج کونسل وایو کلی کې نو هغه کې به هر یو سیکریټری ناشتي او هغه سیکریټری
یو نمائندې د حکومت صحیح کيو کس برث سرٹیفیکیټ جوړي ډیث سرٹیفیکیټ جوړي یا نکاح فارم کمپیوټرایز کړي سم کړي هغه ته په غزه کې ملاوي ګور جی دا ډیره خبره ده مشتبه اسرار مونږ ته میسج کړی السلام علیکم انکل مړه تا انکل ما آیا ما ته خیر انکل جان وایا سینیټر مې جان کې بیا مل سینیټر وسره پکارو ها ټوډے یو لک هانسم اینڈ ډیسنٹ اینڈ دی پروگرام از آلسو ګوینګ سپیکټیکولر But it is very sad for me that I usually miss your program because of my board examination. As usually, I usually study for that in school. I'm in a bit worry your program may not finish after my... No, wale, ta wale ba khatmi gi. Wakar Ali Khesh ki mungta message kade de ji. او وقار علی خیش کی وی سلامونه زکی بھائی صدف خور او ملمت اڈی ډیر سلامونه محبوب خان مونتوی السلام علیکم محبوب خان from temargara munga program guru a program dear khastad thank you so much aksa peshawar guru ji ji sadaf ji aksa peshawar ki nan chukum khabar de ghadir ziyad khade buzurg shahriyon ke liye senior citizen card ki ijra ka aghaz hukumat khaybar pakhtunkhwa digar subo par sabqat le gaya mulk ki tareekh mein pehli martaba sube ke 60 سال یا زائد عمر کے بزرگ شہریوں کے حقوق کے لیے ایکٹ منظور انہیں خصوصی مراد دی جائیں گی حکومت خیبر پختونخوا نے سارے صوبوں پر سبقت لے کر ملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ صوبے کے 60 سال یا زائد عمر کے بزرگ شہریوں کے حقوق کے لیے انقلابی سینئر سٹیزن ایکٹ 2014 پاس کیا ہے جس کے تحت انہیں خصوصی مراد دی گئی ہے ان مراد سے بھرپور استفادہ کرنے کے لیے صوبائی حکومت نے سینئر سٹیزن کارڈ کے اجرا کا سلسلہ شروع کر دیا ہے دا ڈیرہ خبر ہے ڈیرہ خوشحالی خبر ہے اسیم دا مشران گوری زمو گئیو کلچر ہم دے کنا دے مشران ڈیر زیات عزت کو لو ریسپیکٹ بالکل اچ سم راگی دے سہولیات ور کول ایشو اب کمی نو پکار دا چدا او خدا عمر دے دا 40 تن راوڑی لاند لگ لگا 60 سال کو ٹھیک دے خلک نن سبا ڈاکٹران وی چ سلویخت نو واوڑے دے مونگ دیس گارنٹی نو ورکو چ اینی ٹائم بتا لک ہاریو بیماری در مانے اٹیک کولے شی د زڑب بیماری دا سے نو ڈیری بیماری خیر اینی ہا دا وکل ان اس تاسو پہلے کی دا ششتا دے دا خو خیر زما دونا دغه پدی نشتا خو موری دیو ها زکه چ مخ کنے پدی کار روانو او دی کی با زمو چ کم سینئر سٹیزن دی نو اگی تبا مکمل مراد دا سے ملاوی کی چ لکا یوزے کے اغاز سر ٹرانسپورٹ کی دغزی زی چرتا زیرا زی پا یوزے نبل زیتا دا ٹرانسپورٹ سر رائے دا بی آر ٹی وی دو کول پوری و مفتی دو میاشت سکا ہوئی یا بیشم دیر شید اما ورکی بلا خبر موری دل ادا شید دو کول دا پار ایکسٹین شوی نجی دا با بلکل خپل ٹائم مانی پورا کی تاسو بین انشاءاللہ سپیڈ گور یا کارڈے تیز روان دی دیر دیر خدا دادا افسوس خبر ہے گرانو کتن کو دی چکم مخ کے نقشہ جوڑا کڑے وا اس اگر نقشہ لکھا چاہیے اسی کی کدئی ہو کر امن چوک کی بیا بل سے شروع ہے کو غریبان اس دا دلتم اوور برج جوڑی لی گیا دے نو دا سے ڈیر ڈیفیکلٹیز آن دا سپاٹ چینجز کئی لی گیا دے چھ کم وقت کم زیادہ خو منگ ور سرا کوآپریٹ کو جی بالکل منگ ور سرا ٹول عوام و لاڈیو انشاءاللہ انشاءاللہ دا پروجیکٹ چھ دے دا بس زپ وقت پہ کمپلیٹ کو وی تو خان دی سوری پول پروجیکٹ پہ چا کمپلیٹ کرے دا دے پورا خیبر گوا دے ما باہر پروگرام کی ویلے سوری پول آخر کمپلیٹ کمپلیٹ نہ منگ منگ بدرمانی کمپلیٹ کو ڈیرا مانا نہیں بریک کرو بیا راجو جی گرانو کتن کو ویلکم بیک یو زل بیاتا اس سہر کریو خیر خبر دا پی خبر کی مک سر ناسی وسیم اکرم بھائی جی وسیم اکرم بھائی وائس چیئرمین دے دا کلچر سپورٹس او بل چی شی یو دریم چی یو یوت یوت زوانانو جی لک از مونگا مونگا چیئرمین دے نو رازی چی بل خبر گرو بیا ودی سر خبر یا طریقو پا خبر مان دے جی جی کتن کو سرکاری سکولون تا دا سولر سسٹم ورکول دا پارا حلی زلی تر شپیتہ فیصد پوری سر ترسیدلی دی او تر اوسا 15,000 او شپک سو سکولونو سولرائزیشن چی دیا خواہ کرشا بیدے دن علاوہ 8,000 سکولونا ٹارگیٹ جوڑ کرشی بیدی دا تعلیم حکمی تر مخواہ دا سولرائزیشن عمل تر 90% پوری چی دیا خواہ مکمل کرشا بیدے او دا پیخواہ پر شمول دا ٹولی سبے سرکاری سکولون کے دا سولر سسٹم یکی نکول دا پارا سنجیدگی چی دا خواہ کارشا بیدہ
دا صحیح ده 90% بالکل صحیح خبر ده 90% نو زیات انشاء الله لکه د دې مطلب دا دی چې رواني ګربه کې به انشاء الله په سکولونو کې به کم اس کم دا غنی وی لوډ شیډنګ بالکل بنی انشاء الله دا صحیح خبر ده بالکل صحیح خبر ده نو دا د دې پروسس به سو پوری کمپلیټ شي کمپلیټ شي زما خلې بس شروع دي چې کم پاتره شروع دي اب کمپلیټ او دا غي چیکینګ هم چاکړه چیرې کار کوي مو کنه کوي بالکل زمونږ د ډیسټریکټ پسې ته باندې دا ډیسټریکټ فند دی کی او سوبې ولا ورکړ د دې کی موږ سره ډیسټریکټ بشاور کې د ایجوکیشن کمیټې دا ها اغي هم د دې مانیټرینګ کوي ایم یو هم دې کې شامل ده چې کوم زمونږ ایم یو دا کنه اغي هم زی زما خلې هفته کې یو ورځ پس دوه ورځې پس چکر وایي چې چیک اپ دی او بل دا چې کوم کس سولرایزیشن اکم سیزنو لګي کنه اغي د پاره یو سپیشل چې کوم زمونږ کنسلټنټ دی هغه هایر کړی دی او ټول سکول کې یو شان لګی لکه دا چې غوڼه ده چې دیزل ګرمه کې به ګران غتونکو پدې ما یې ریګه ما چې را ګرمه کې دیزل اسنه چې غرو سوزل نم زیات لوډ شیډینګ وشي د یو ګنټه به وو یو ګنټه بنو یو ګنټه به وو یو ګنټه بنو نو ډیر خلکو په پروګرام غریبانو نه کتو کنه نو موږ خو زیات میډیا سره غلې نو خیر هغه حوالے سره خو تاسو ته پته ای لا بنې خو یوت دی چې تاسو نه کوم کوېشن وکړو د جابز حواله سره کنه نو آیا نن سبا یو د پارا ډیر زیات انسنټیوز دی او کنه لس کاله مخ کې وو زه خو یم چې اوس پې اوس زکه دی چې یو خو زمونږ سره کم د پروجیکټ سی کنه دی خبرو کا هغه پروجیکټ زیات شي ټیک شو زکه چې مخ کې وو خو یو ځای کې کار کېدو نو دا غي هغه آوټپټ ډیر کم وو صحیح نو نن سبا وخت کې چې کم کار کوي زمونږ کم چې سیکرټری سره راغلی ډیر تیز دی او یو کسان په پروجیکټ کې واله د نیو نیو لکان دا ډیر تیز هم دی او کارم ختمي نو چې کوم پروجیکټ کې یو کار کیږي نو هغه په عام لیول باندې کې په لس ورځو کېږي نو پروجیکټ کې په دوه ورځو کېږي ها نو په دې وجه یو خو پروجیکټ زیات شو پروجیکټ یو خبره سوري خپنه شي دا ما دا کتلی چې والنتیرز ینګسترز پکې ډیر علي ای سره فائدې دي تدا شي چې بعد مفت یو 30-40 کسان ورته ملاو شي هر ایونت کې دا کیږي نو چې والنتیرز یې علي نو کم اس کم که یو 5-5000 روپے هم ورکی ولا نو دا خو او د دې په اسم نه کیږي او دا غي بکب اس کب جیب خرچ پیو شي کنه دا یو بیاش زما خیال شي ایونټس کې خو غي دا شي چې موږ ولنټیر موږ سره کمی کنه غي ته موږ ټی ډی ورکو سو وایم ما خو کله نه ورکړی کی ها دا سې نشته ځکه چې یو کس خو زیات نه زیات وسو کی ورځ به سره کارو کنه دا خبر به تاسو ته پوس کو ما سکالرشپ هم راشي جاب زم راشي د سې نور اپورتونټیز هم راشي تاسو ته څه لګی چې دا دوم لري ځوانان دي دا ټول د استفاده اسی لګی بالکل هم نه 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 تاسو خو دې نه شي 20% هم چې دا غناست دي نو دا کوم چې بیروزګار ځوانان ناست دي زه وایم په دې کې چې نن دا پلیئرز تا نو ور کې ډېر ټاپرز تا دا ځوانان دا ځوانان بس کوي بس دا بس ناسي دا ګور ډېر غوسه نه کوي دا جواب صحیح وایي ما ته پته لري دا خبره ټیک تخکاری دا سي بیهیویر دا چې بس دا کې بس نه کوي پکې کوم ډېر زیات چې ځوانان ته ګورم نه بالکل یو خبره دا سي چې یو خو پرایویټ سیمو سره کم سیکټرز دي کنه لکه زبوې مچ یوت کې با 5% یا 6% اوندا سی ګرځي راګرځي باقي با 95% ځان ایڈجسٹ کړی وي کاغه په پرایویټ سېکټر کې وي کاغه په سرکاري کې وي یا په پروجیکټ کې وي یا په نور سيزونو کې یا به انلاین صدا سي پروګرام ځان شروع کړو لکه دا کې دي نشي ټول ته استفاده ملاو شي خو بیا د دې خبره چې دا زب سکند کوم او زه د دې خبره سکند کوم او زه به دا تاسو نه دا تاسو کوم چې یره دا پته څنګه لګي یوت لکه ډیر یوت دا سره چې هغه ها دا کلا اکثر دا تاسو کوي کنه دا خبره او بیا هغه سره چې کم زیات کلوز خلک کی لکه چې چار رشتہ دارانی لاسي هغه خوته مستفید شي هغه د زر پته لګي ته دې صدا سي طریقه تاسو سوشل میډیا نه علاوه صدا سي طریقه شته لکه په خیبر تاسو ایڈورټایز کوي ټول نه زیات کتل کیږي دا چینل جی نزه خو بالکل دا خبره تاسو ډیره خوکا چې په دغه باندې پکار دی خو زه مجنن سبا هر سړی دا په اخبار کې مرشي نو زه ما چې 50% خلک په اخبار خامخه ګور اخبار خیبر کې ور کوي بالکل او صحیح بالکل کنه صدا ما اخبار کې راشي او خامخه راځي چې کله جابز راځي په اخبار کې خامخه راځي ځکه چې یی کې لیکلي یا سامي خالی هي او زه ما دا هر سړی دا ګوري ها هغه نه علاوه تاسو چې څنګه خبرو کچې لکه پورا خلکو ته دغه نه ملاوي کنه زموږ یوتا نو ترشي حکومت کې یو مسله وا کس کس ته مې نه کتو اغه بیروچت کو په 17 او په 16 او په 18 کې نول صحیح خبره نو دیس رزدانه ما هم یو ته جواب ملو شو خو غا بیلنس خراب شو بیلنس خراب دا میرټ باندې نو میرټ باندې نو نو د چې په میرټ وینو زوی ما چې اوس په میرټ کار روان دي کنه نو سړی یو لکته کنه غا امید کړي چې یار دیس نن شمبل زل بوشم خو په میرټ کار روان په میرټ باندې بلکې هم بارک شي ما تنن پتو لګی دا نه جی دا خبره خو مکه نه لکه ما تنن پتو لګی دا ما یار دا څه کې لکه زنوم خبر کنه انسان یې ما لکه زد د دې ډیر غټ سپورټر یې ما د ایماندار خلکو
کنه صحیح خبر ده د ایمان نو ماشاءالله دا ماته نن پته لګی جی په میرټ کار روان دي او زه ډیر زیات خوشاله یم الله دې کیږي په میرټ هم دغه سي کار رواني او مونږ اوس خو به مونږ انویسټیګیشن هم شروع کوو بالکل زه خو یې مچدا په کار دي جی صاحب نیکسټ مونږ سره سدي بل مونږ سره شته انجینرینګ یونیورسيټي حواله سره خبر ده انجینئرنگ یونیورسٹی پیخور کے مختلف مقابلوں دری ورزنی ایونٹ چھ دیا گا سر ترسے دلے رے پا ایونٹ کے پلو اشمیر تعداد کے طالب علمانو حصہ غستے وا پا دی ایونٹ کے مختلف مقابلے وکرشوے پا کم اکی چھے ڈیبیٹس، کویز، سپیر پرومنگ، ٹیکنیکل گیمز اور نور یشمیر مقابلے شامل وے پا کامیاب پروگرام منعقد کول باندې رجسٹرار ڈاکٹر حضرت اعظم انتظام یتا مبارکباد چ دے ہغا ہم ورک یل ز دمر خوشحالی گم صدف کنا چ کلم دی یونیورسٹیز کی لا کالجز کی لا سکولز کی دا ایونٹ کی گی بالکل بل شپم دا وقت تیر دے او زم گا وقت کی خوب دمر نو کنا او چ کلم اس ایونٹ دا سرالو دمر ایکسائٹڈ بو خودی کی باغ مو چ کلا کلا ام گا ٹرائلز ورک او سوک به پاتې شو یار دومره خپه چې خیر دې کنه سر مونږ پکې زو پرومیس کوم چې نه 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 به چې ته نشې کولای اور اوس خو مو کې دې دې بیا ته پی سی بی چیرمن واغ ټیم چې مونږ د پاره خو ډیفینیټلی پی سی بی چیرمن وکنه په ډیسټریکټ کې صدا سي پلان شته ده زما یاد شي چې همیش لا عمران خان یو خبره کوي او مخې هم کوله چې لوکل ټیلنٹ پکار دے چې هغه د پاره لوکلی مونږه ٹورنامنٹس آرگنائز کو لکا ہاکی شو کرکٹ شو فٹ بال شو پی ایس ایل خود پخپل زیر ہے کنا بس دا یو کرکٹر رانی والے دے یو کرکٹر رانی والے دے پاگے بیٹ ماندے کپڑے ونزی ہو پاگے بیٹ ماندے کرکٹ ہم کیوں خلق اللہ سر ہم پہ ماتے ہی او الیکشن ہم پہ کئی گا نا زی صرف دا تا پوست کو مچ آیا سنور سو ہم فٹ بال ہم شتا والی بال ہم شتا جوڈ کراٹے ہم شتا تیر اندازی مشتا مانا داسی داسی لوب شینولی مشتا دے د شینولو یو ټورنمنټ وکي ګوره شینولو کې ډېر ماشومان ډېر تکړه دي خجی بالکل استاسو دا خبره بالکل صحیح ده زمونږ خو لاول بزر سوبي پسته شروع شمه نمګه انډر 23 گیمز دا دریم کال شروع کړی شو اې کی کرکټ نشتا ها اې کی کرکټ نشتا د فیمیل شتري زمونږ د میل پکې نشتا ها باقي ټول گیمز پکې شتا حکیم پکې شتا زمونږ سمره گیمز دي دا اوس کلب ای جی دا اوس شروع دي زم ما خریده پښور پسته ما ټرایل جو شو ټیک شو دا سي په نور ضلعو کې مو شو اوس په ډیویژن اوس په ډیویژن سره باندې کې کې بر سوبي پسته باندې کې دا ټرایلز د شفافیت فیصله بسوک یو خدای دا کالج په ستا باندې سونه یونیورسيټي نه وي سومره کالجونو سومره اوپن کسانو چې راشي گیمز کې دغه د پاره په کوم چر د جوړو والو یا د هکې والو نو دغه موږ سره تل کلاړیان شته ری ټیک شو سینیئر کلاړیان دي دغه په دغه کمیټه جوړه شو وا کمیټه کې زمونږه ډیسټریکټ ممبرز هم ډي اس او ډیسټریکټ سپورټس افیسر هم پکې وو نور داسي دا گیم متعلق کسان پکې ناستو ٹھیک شو نو هغه خکار خکاری ځکه چې گیم کیږي او کسو یلکه داخله داخله او ټیلنٹ خکار ټیلنٹ خکاری هغه نه لاوز مونږ ډیسټریکټ سپورټس افیس افیس والا چې کم دی هغه د خلې دغه کو چې کم کسان په فرست باندې راشي کم ټیم هغه ټیم ته مونږه مکمل تعلیمي خرجات هم ورکو هغه جسم له تعلیمي خرجات ته هر سو پوری او بل باغی تم سکالرشپ نور هم ورکو ډیر ښه د مندلی پیسې باندې 13 هفته کې زموږ سره جره ډي جی جنید صاحب راغله او هغه مت ویلیو بلکې مونږ ته ویلې شي چې په دې کې فرست سیکنډ ثرد نشته بلکې چې کوم هم پلیئر زی او هغه چې د پوزیشن واغ سو کا فرست دې سیکنډ ثرد کوالیفای کو یو شانتي چې هغه ته بس سکالرشپ ورکړي بالکل دا خبره ټیک تا لکه کوالیفای وو او دا غین علاوه زموږ د علاقو په ستمنه گیمز مونږ د ډیسټریکټ په ستمنه زموږ د 2 ایرو شو سره پاسه مونږ هر یو سیس کې ټورنمنټ کو ټینس هغه نه علاوه سکواش او دغه نه علاوه مونږ سره والی بال شو فوټبال هم شو کرکټ حکیم شو حکیم مونږ په رمضان کې کړی و په قیوم سټیډیم کې نوې کې زموږ د پېښور یو شپږو ټیم شامل شو لاسې کې سخوانی والا نمونه مو دي زبردست ټورنمنټ شو ها ګډ یار نو هغه کړو مدینه زنه هم خبر او کبډې سره هم سره کبډې هم شوی دی جی ها ګډ کبډې سره او داسې و لاس ټایم چې جونې سره راغره یو الک مردان زمونګه علی واچار ویلو چې زه خو کبډی کوم ما سره نو بیا موږ ورته چې نه کبډی په پاکستان شتا پکې جی بالکل چې کومه شارټ بریک رانه کوتن کو چرته لاړ نه شي بیا راځو تاسو په وړاندې
جی ګرانو ګډونکو یو ځل بیا تاسو یو هر کلی خیر خبر د پیښور کې او موږ سره ناسي وسیم اکرم بھائی چې کوم وایس چیئرمین دی یوت کلچر او سپورٹس هغه سره گپ شپ لګو د ډیسټریکټ پېښور د ډیسټریکټ پېښور حوالے سره موږ مو صدف ته نړیږه خسته خسته تبوسنو او دی ډیر خسته خسته جوابونه لرو او موږ ته نړیږه تراخت تراخت تبوسنو او دی بیا هم خسته خسته جوابونه لرو نو خیر اني هاو صدف یو خرچ دی هغه د عمران خان صاحب یو وینا و چې یره زبدا ماډل سټی جوړه ما پورا پاکستان کې کنه نو زګورو کنه ان شاء الله لاخو یو امید هم دی او بالکل هغه باندې کار روان هم دی او په کار پر روان هم دی بالکل دا پیکیج وګورو هغه نه پس پر ازو دي سره بنور گپ شپ لګو جی جی والی بال چې د ټورنمنت شوه د کتون کو په خبر تا کال کې شروع شوی والی بال فائنل ټورنمنت کې پنځل ټیمونو برخه غسته وا او فائنل میچ بنیامین ټیم په خپل نوم کړه دی ګورو د صدام شنواری دا رپورٹ ورتا کال بالا کې والی بال ټورنمنت سرتا ورسېدو ارباب دوست محمد خان گراؤنڈ کې شوی فائنل کې بنیامین کلب ټیم برهان کلب ټیم ته 2.2 سره ماته ورکړه مونږ همدا کوشش ته ان شاء الله چې همدا سه میچ هر ټیم ارګنایز کوو ان شاء الله دې میچ ته مونږ ډېر خوشاله یو دا کراउड هم ډېر خوشاله دي والی بال چې کوم دی په ملک پسته باندې صرف کرکټ ته لکه والی بال ته زموږ صدا سي فیسيليټيز نشته دا مونږ په خپل کړی دستوري مشر ملما ټاون 3 ناظم ارباب محمد علیو ارباب محمد علی ویل چې پاکستان ته ریک انصاف حکومت په خیبر پختونخوا کې لوبو ته ود اور کولو لپاره ټوله وسیلې په کار راولي دا سپورت چې کوم دی دا یو هیلدی اکټیویټی دا په دې باندې سونه دا یوت دي دا ځوانان دي ځوان کول دي د نشونه هر قسم غلط د غلط کارونو نه بچوي او مونږه کوشش دا کوو چې مونږ هلته وخت په وخت داسې ټورنمنټس وکړو چې د پلیئرز د پلیئرانو او د عام د ماشومانو د علاقانو ځوانانو حوصله افزای وشي میچ کتلو لپاره ګډ شمیر خلک میدان ته راغلي وو او خوندونه یې ترې پورته کړل جی ګرانو کتن کو ډیر خوشاله خبره ده نو دا نږدې تاکال کې دلته ګرانو کتن کو محبوب علی صاحب مونږ ته یو میسج کړی السلام علیکم ذکی الرحمن صاحب تاسو ته صدف خورتا او ناس ملمت ډیر ډیر سلام وعلیکم السلام جی زمونږ په خیبر پختونخوا کې او د خیبر پختونخوا ادارو کې او په خاص توګه د سکول چوکیدار پوسټ والا سره ډیر ناانصافي روانه ده او مونږ چوکیداران چې کم یو هغه سلیریش ګنټي ډیوټي کوو نو په دې حواله سوایي چې مونږ سره انصاف وشي تھینکس دا خو پاسیبل نه دی کډی رمزوري 12 ګنټي 12 ګنټي نه زیات خو 12 نه پکار 8 پکار ته څه خیر دی زبو یې مجه کډی رم زیاتی 12 ګنټي چوکیدار 24 ګنټي څنګه کار کولی شي لکه ودکیږي وکړه لګا نه صحیح خبره نو بیا به چې مجبور شې نو بیا به چې د ورځې به کار کوم د شپې به ودکیږي ما نو بیا هم صحیح نه ده نو بالکل جی حکومت ته زما دا وینا ده چې په خاص توګه مایند چوکیداران چې دي داغي ډیوټي اورز چې کم دي هغه 8 غنټې لا دنه کډې رم زیاتی 12 غنټې دنه زیات نه پکار سبا ویل غواړي جی تاسو نه ټیک خبر ده بالکل د دې حق جوړیږي چې دي خپل لغو کی خو سبا وې ما چې 24 غنټې ډېر نه روا ده خدا مخ کې نه یو دغه جوړ شوی سیستم بس چوکیدار چې کوم دی هم 24 غنټې خداشته دی دا سیستم دا سیستم دا سره سکولونو کې دا 24 غنټې سي نه سکولونو کې دا د ځکه چې سکولونو کې هغه 2 بجو پر چټی شي هغه نه بعد هغه گیټ بند کی لا چې سکار مارو کې د شپې وته کراشي و بکیو دی خو زموار 24 غنټې خدا خو نه دا خو هر سرکاري چې کوم نو دغه دی جاب ولا دی هغه 24 غنټې زموار دی اني ټایم هغه تا کال کې دیشي تراشه ټول زور چوکیدار لرا نه نه چوکیدار نه هر جاب ولا تا د دې کم کمټمنټ دی حکومت سره یا 24 غنټې دی وې اني ټایم دی راتلی شي پی خې دی شي د ایمرجنسي دی برا وړي اخو بل خبره ده کنه لکه اوس فور ایگزامپل انتظامی نه نه درغلی دی او انتظام څنګه تاسو وې نه جی اسمه نه نو نه انتظامی حواله سره کسدا سي خبري کنه کور کې څوک ناسي او تور تاواز کې چیرې تر راشه کنه دا وګوره استاد په علاقې کې دلته نالې بند دي هغه زر زر کسان راول یا نالې کول دي دټس سمثینګ ډیفرنٹ سو کیدار خو یادا شي کار دي چې هغه ټول کار د ویخې کار دي نو کدي ستړي په 24 غنټو کې او چرته ودشي او سکول نه چا یو بوټم اورې بلو نو د غریب شامت راشي نو دا غلطه زویم چې دی بل لګ د انصاف ولې شي د طریق انصاف حکومت ته نو انصاف خو پکار دی کنه دا که چم د حکومت وګړو دا خبره اوریدلی زماته ریکوست ده د څوکیدارو دا
مطالبه جی چوکیداران جو سمری داغی پورا کړی شي جی صدق موږ سره په خبر تصویر دی بیا سو طالب علمان درس لپاره راځي او بلکې په ایڈورډز کالج کې تعلیم کول یو ویاړ ګڼي ځکه چې دلته د پښتونخوا لوی لوی هستیانو تعلیم ترلاسه کړی دی. واه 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 بالکل دا خبره صحیح ده او زموږ یو ډریم چې موږ ویل چې لا اسلامیه کالج کې لاندو کې او دا ډریم زما چې کوم وا غاړو پورا نشي او نه راته اسلامیه کالج کې داخله مو زو نه ایڈورډ کالج کې دا بہت پرایویټ ام بیا سی بیس ډزول سو دی تھنگ از خیس یو شون چی کنه انسان ډیر کامیاب هغه جوړی والله پاکستان ته پردا مکان کوخ کړي او نن چې دا غټولې غټه سیانې شي دی اگر ناس تي تاسو ته تاسو دا غین انټرویو ډیر مړ وي الله تعالی دا خپل خوشحالي ان وقایم امين دی پختنه کول غوډي سر جی پلیز پختنه ما دا کول دلته خبره کیږي د یوت او په یوت کې بیا موږ خبرو کو زنانه ورکه هم راضي دا فیملز راضي کوم چې دا فیمل دی ینګ جنریشن د دې په زړه پختنه کوم چې دا سپورتس دی یا نور د سی وغه ادارې دی اغه ته دی لارج شي جابز لپاره یا سپورتس خبره به زو کم تاسو ته په دې کې د هراسمنت داسې کیسز کیږي یا دوی تنګولې کیږي د دې حوالی سره تحفظ تاسو ورکوي یا اغه ته تاسو وایي کدا سې قسمه ماشومان چې هغه هرس کیږي او اغه تاسو وایي چې دا قسمه کمپلین تاسو راوړي مو لکه یوت سپورتس کلچر کې کسو راضي اغه سره هراسمنت حوالی سره سم او کی ویلې نشي ویلې نشي زه خو هم د دې لپاره یو قانون سپاس شوی دی قسم لینا او یک دا ویلی چې تاسو صدا سی فیمل وغیرہ هراسمنت کیږي ا دې خپل کمپلینو کی او دا افسر زما خل ډیره کافی جرمانم د پغه باندې وسوب کېدم دې پکې تشتري خدا پکار دی دیله چې دی خپل ضرورتیو کی او چې کم کسه تنګي نو زه خو یم چې دا خلاف ته کمپلینو کی بالکل صحیح ده ورې چې خاموشه پاتې شي کنه دا کیسه هم داسې ک یو ماشوم موازو چت کو انشاءاللہ اغه لري خیال ساتي جي خپل چا پرچل یو ډېر ټيپیکل جمله خپل د چا پرچل ډېر خیال ساتي ګران غتونکو ډېر مننه الله پاک الله حافظ